ملګر سور از مخ کی چیاس مجنگیر کانفرنس شروع نو په دغه دوران کې یو ملګری رانه د پوسټ کو وی د اسما جهانگیر سو کو عادی په کریډټ باندې سړي چې د دې په نوم باندې راغوم راوی کانفرنس کې یو دور غټ غټ خلک پر تر بلې لشي نو هغه د خما غټیم یو لند غونډه کې راغی انټروډکشن کو خما بیا ځې مدارا لن چې ولې نه چې مونږ په دې باندې یو ویډیو جوړ کو چې پاغي کې د اسما جهانگیر بارا کې یو ګورا انټروډکشن ورکو چې راغی د کورنۍ او د تعلیم او راغی پروفیشنل کیریئر چې کوم دی او دا خبره چې راغی په کریډټ سړي چې هغه نن خلک یادای نو ویډیو د اسما جهانگیر بارا کې دا اسما جهانگیر چې خپل نوم یې اسما جیلانی وو په 1952 کې په لاهور ښار کې پیدا شوی وو او خپل ژوند ډیر یې په دغه لاهور ښار کې تیر کړی دا او د پلار نوم یې ملک غلام جیلانی وو ملک غلام جیلانی یو سیول سرونټ وو او د ایوب خان په زمانه کې دی چې کله بیا ریټایر شو نو پالیټکس ته راغی سیاست ته راغی نو دا فیملی چې کومه دا کوم خاندان نه دی خو په لاهور کې وو خو بیسیکلی دا پنجابیان نه دي بلکې دا یو قزاک پختون فیملی ده لکه قزاک پختون چې د قازاقستان او افغانستان سره تعلق لري کنه مده باسان وال پاسو کې داسې کنه چې کوم خلک د تاجک او ازبک او قزاک لکه افغانستان ته براله لوغي به بد شو اته وخت پس بیا دی چې کومنه پښتو ژبه ډوب تا او پښتانه دي جوړ شو کنه نه دا شاندا هم یو داسې فیملی بیک گراوند لري نو ملک غلام جیلانی ډیر نډر وو او د ایوب خان په زمانه کې د ایوب خان د امریت خلاف یو طاقتور او مضبوط आवाज وو لکه تر دې پورې چې د ایوب خان په زمانه کې یوازې بټو په زمانه کې هغه ډیر بیرته جیلونه خوړلې دي او تشدد برداشت کړو کنه نو تک ملک غلام جیلانی د دې پلان او د دې مور چې موان هغه یو خو هایلی ایجوکیټډ خزا وا او خپل د کپړې یو کاروبار به چلو په سبق هم په لاهور کې وي او د پنجاب یونیورسيټي نه ال بي وکړه چې ال بي وکړه نو بیا وکالت د دې پروفیشن شو خو چې دا کم یو فیلډ تر راغلی دا لکه کدي ایز ا لایر کار کړی دی کې ایز ا هیومن رائټس اکټیویست کار کړی دی او کله جمهوریت تبر دی کې قربانای دي نه دا تر خیریه د بوري رسیدلی دا او په هر یو کې کوم دی په کریډټ باندې ډیر غټ کار دی نو ایز ا لایر هو د دې نه خبره وسی چې دا د پاکستان ولومبای او واحد خزره چې دا د سپریم کورټ بار اسوسییشن صدر جوړه شوی دا نو ایز ا لایر ټول جون کار وکړو دی سره سره دی پیرالل دی هیومن رائټس تبارا لري انساني حقوق لپاره کار وکړو نو انساني حقوق کې د دې د هغه طبقو سات ورکړي دي کم طبقي چې ډیر بیا سره دي لکه پاکستان دا یو میل ډومینیټډ سوسایټي ده مرد بالا دست معاشره ده کنه نو دلته کې دی دا همیشه د خود حقوق لپاره ودرې دي لري دا که شاند چایلډ لیبر چې دی د هغه خلاف ودرې دي لري لکه مشومان د حقوق لپاره ودرې دي لري او د اقلیت سره ودرې دي لري نو ظاهر خبره ده آسان خبره نه وا نو دا د هیومن رائټس کمیشن اف پاکستان باندې وا او شریک بانی مو او دې سره سره دا راغي چیر پرسن مو نو په دې کې کوم نه دا او تر دې پورې رسیدلې د چټا اقوام متحده د خپل طرف نه د پاکستان کې د انساني حقوقو نمائنده جوړه کړې و او اقوام متحده بلا د انساني حقوقو ایوارډ هم ورکړو او دا نه بلکې انټرنیشنل کرایسس ګروپ چې کوم دی هغه خپل نمائنده جوړه کړې و نو هغه هیومن رائټس کوم لګیدا بالکل چې کوم دی نو ډیر په ټاپ باندې دي خدمات کړې دي خبرې اوس ایز ا لایر او ایز ا هیومن رائټس اکټیویست په دې دا کار کنه نه کله مکس اپ شو او هغه داسې شې چې په سپریم کورټ کې دي بغیر د فیس نه د اغه غریبانو خلکو د اغه زنانو او د اغه ماشومانو او د اغه اقلیتونو لپاره کې سونه کړې دي چې کم چې کوم دی کمزوري نو اوس ګوري چې کمزوري لپاره دی کله کیس کو نو خبره سبا خبره چې بل طرف تک مو فریق نه به ضرور وکړه نو د ضرور تر تک پر خلاف درې لسان خبره ده ډیر ګران خبره ده نو په دې وجه باندې د لید تر مرګ تر دم کو پورې ور کړی شوی وي او صرف د مرګ دم کای نه بلکې په دې باندې حمله شوی دی د په کور حمله شوی دی د په گاډو حمله شوی دی او دا چې کمنه اوس سور بیرې ته په حال شوی راټا کړی شوی دا تشدد ښکار شوی دا او هغه پرایویټ هم شوی دی چې خلکو د درم شوی دی د مالدار ور ضرور ور ربا او حکومت هم دا سور بیرې ته ټارچر کړی دا نو دا چې کوم دی تر دې هله پورې دا ته د خود دا د دې بدري و چې دا خپل هغه چې کوم لارې و او دې ځل خو خکړې و دا غي نړیدلې نه دا د دې د ژوند دوه مړه چې کوم دی هغه دار چې د دې جمهوریت لپاره مکه قربانۍ ورکړې دي نو د جمهوریت لپاره قربانو کې دا ایمرډي چې ګلا موومېنټ فار د ریسټوریشن اف ډیموکراسي او د ضیاء الحق زماره کې پټای یو شو دا تللی کې شروع کو چې ضیاء الحق لري شو بیا جمهوریت راشي کنه د جمهوریت په حالای لپاره باندې دې لري کې دا اسما جهانگیر خپل خور سره کوم دینه په هغه هراول دستا کې و او نو په دې وجه په 1983 کې دا په 20 زمانی حکومت طرف نه
جیل را شوی وا او کېد کړي شوی وا او صرف کېد کړي شوی نه بلکې وهله ټاکوري شوی وا او په دویم ځل باندې دا هغه ټیم گرفتار شو چې کله په 3 نومبر 2007 باندې مشرف او ایمرجنسی نافذ کړه او دا یې په خپل کور کې جګم نه کېد کړه او د پاکستان د طاقتور اسټابلیشمنت خلاف یې همیشه وزن چت کړی تر خپل مرګ پورې لکه تر دې پورې چې په 2017 کې پاناما کیس کې نواز شریف لري شو د دې ویډیو ټونو لومبای نیوکه خو زما دادا چې نواز شریف په خلاف چا انکوایري کوله اناغي انویسټیګیشن ټیم چې کومو د پاره کې ویره ایم ای او د انټیلیجنس د ایسای افسرانو دا به ویولې نه وسو لکه د یو منتخب وزیر اعظم خلاف چې کله تحقیقات کیږي نو دیګر ار ملټری افیس وزولې نه استي او دوی مته کله په دک کال کې 2017 کې د تیری کله بیگر خادم رضوی له طرف نه په فیض آباد کې درنوا او باغی درنا کې بیا فوج له ضمانتي په تور باندې راغی او هغه درنه ختم کړل دی وی فوج له د اختیار چا ور کړی دی چې دی را له ضمانتي په تور باندې یو دا درنه ختم کړه نو تر مرګه پورې یې کوم دینه استابلیشمنت خلاف او جمهوریت په حق کې کوم دینه خبره کړی دا نو اوس کوم د ټولو ته اوس کومو نو کاغه ایز لایر وا کاغه هیومن رائټس ایکټیویست وا او کاغه جمهوریت تمہارا اغی کردار ادا کړی نو همیشه چې کوم دینه د طاقتور خلاف درې دی دا ټول مسؤلیت او سره سره چې کوم دینه په انګریزي ژبه کې دوا کتابونه هم لیکلو چې یو به حدود اړ ډېر سو کم چې رضیا الحق په زماره کې او د دغه وجه نه دا بیا مسله ګډه متنازع هم شو د مذهبي تفکیر طرف نه جدا یو سیکولر او لیبرال خزوا نو په دې وجه باندې او د رضیا الحق خلاف هم وا او دی به هغه قوانینو چې کوم دینه ټارګټ کول چې کوم ضیا الحق به د اسلامي قوانین دي او دی به نه ماده دا اسلامي قوانین په ځای باندې چې کوم دینه ضیا الحق چال ښکاری نو په هغه وجه باندې دا د مذهبي طبقه چې وانه داغینه واخوخه خو د دې په مرګ باندې ګورېدار تاسو ته یاد دی چې مذهبي طبقه هم د دې هغه ګریډ نه څنګه نه اکنالج کړو چې اگر چې راغی خیالات سیکولر او لیبرل خو نه داغې انسانيت ته لپاره چې خدمات ونوي داغې نه مونږ انکار نه کوو او چایلډ لیبر باندې دا دوی می دابو او دې سره سره هغه بشمی رہی وړو نه غوښتي اوس چې ما وې چې یو د اقوام متحده راي دا یو واړه غوښتو او پاکستان کې اول کوم نه هلال امتیاز واغستو او بیا نشان امتیاز واغستو او تاسو ته دا معلومه وی چې نشان امتیاز د پاکستان هایست سیول ایوارډ دی نو دا یې تر لاسه کړو او بشمیرا انټرنیشنل چې کوم وغټ وړ تنظیمونه دي نه غوښتي انساني حقوقو د دې کو سلی په تور باندې دا کوي ورونه ورکړو او د کینیډي او د امریکای او د سویټزرلند سلور یونیورسټو والا اعزازی د پی ایچ ډی یعنی د ډاکټریټ ډیګری ورکړی وی انری نو اندازو لګوي چې دا هغه قربانای او بیا دا هغه اکنالجمنت او لک لایف ټایم هغه خپل فیم انجوای کړی دی او خپل اچیومنټ سړي کې مدینه مخامخ پستر کوم دی دې نو دار اسما جهانگیر بارے کې یو څو خبرې بلې ویډیو مې ملي موضوع سره شو دا لا باندې